د ژنیو کانفرنس سبا دوشنبه او سه شنبه د لسکونو هېوادونو او نړیوالو سازمانونو په ګډون د فنلاند، افغانستان او ملګرو ملتونو په ګډ کوربتوب په مجازي توګه ترسره کیږي. د افغانستان د مالی وزارت چارواکي وایي چې د ژنیو د 2020 کال کانفرنس د افغانستان د حکومت او نړیوالو شریکانو لپاره په یوه ډیره تاریخي شیبه کې ترسره کیږي. It has been significant. The Palm World Conference day of the Hewat po bilabilo bar khuki da Afghanistan par maktag ki da Palm World aghiz kawi. Mug bawar le ruchi Afghanistan sar da prakhtiyai mrasto dawam ba da Afghanistan pa sabat ki muhim rol walubawi aw da ba Afghanistan sar da zan basiyani plur mrasto wakri. د فنلند بهرنیو چارو وزیر پیکا هویستو ویلی چې یو عمده بدلون د مرستو ارزول د څلورو کلونو څخه یو کال ته راټیټېدل دي. موږ پانګونه کړې ده او په تیرو کلونو کې مو له افغانستان سره ښه همکاري کړې او موږ په افغانستان کې د کړکیچ په مدیریت کې هم د پام وړ مرسته کړې ده. دا کانفرنس په داسې حال کې ترسره کیږي چې د افغانستان په ګوټ ګوټ کې د وسلوالو بریدونو، هدفي وژنې او ناامنۍ مخ په زیاتېدو دي. د طالبانو سره خبرې په ټپه ولاړې ښکاري او ولسمشر ټرمپ له افغانستانه د عسکرو د کمېدلو نیټه ټاکلې ده. د افغانستان د ملي مصالحې د عالي شورا مشر ډاکټر عبدالله عبدالله پرون په انقره کې وویل چې حکومت یې په افغانستان کې د امریکا د عسکرو د کمولو پرېکړې درناوی کوي، خو زیاته یې کړه چې د عسکرو کمېدل باید په افغانستان کې د وضعیت له ښه کېدو وروسته ترسره شوي وای. د سولې د خبرو د دوام لپاره به د امریکا ملاتړ دوام وکړي. دا ملاتړ به په کوم ډول او شکل وي، دا به په راتلونکي کې ولیدل سي، خو امریکا به خامخا د سوله ییز حل او جوړجاړي لپاره فشار واچوي. په امریکا کې د دواړو ګوندونو غړي او سیاستوالو ترمنځ یو ډول دوه اړخیز تفاهم شته چې د افغانستان د حکومت او طالبانو ترمنځ خبرې کول یو ښه فرصت دی. تر دې مخکې په 2014 کال کې نړیوالو د بروکسل په کنفرانس کې له افغانستان سره تر 2020 کاله پورې د 15.2 میلیاردو ډالرو مرستې ژمنه کړې وه. سږني کنفرانس کې نړیوال په دې هدف د افغانستان سره مرسته کوي چې د تیرو 19 کلونو لاسته راوړنې له منځه ولاړې نه شي، خو طالبانو تروسه د 19 کلو د لاسته راوړنو په ځانګړې توګه د ښځو د حقونو په اړوند د نړیوالې ټولنې اندېښنې ته غبرګون نه دی څرګند کړی او نه یې دا ویلي چې د دې ډلې استازي دغې غونډې ته بلل شوي دي او که نه.